امام بخاری وی باب قول الله تعالی ونضع الموازین القسط او نسب کو منګه و بدلو منګه موازین جمع د میزان ده میوزان واو ساکن ما قبل کسره مقتضی د یاو په یا بدل شو میزان شو القسط دا مصدر دی مصدر تکسر او په تعدد باندې دلالت کوي اسماء اجناس دي د موازین سره موافقت راغلی لیوم القیامت د پاره د ورځې د قیامت اے لحساب یوم القیامت ستاسو په حاشیه کې لیکل دي او یا فی یوم القیامت او بیا فرمایو ان اعمال بنی آدم او قولهم یوزن یقینا چې اعمال د بنی آدم او اقوال د دوی وقولهم قول مفرد راوړو اعمال جمع راوړو دا ولې نو ستاسو په حاشیه کې که تاسو کتلي نو واقوالهم خبره برابر شوه خو په اصل کتاب کې خو مفرد دی کنه او د هغې وجه دا ده چې منابع او مصادر د اعمالو ډیر دي وګونه دي سترګې دي پوزه ده لاسونه دي خپې دي اعمال چې صادرېږي ډیر دي او کلام او قول لپاره خو مصدر او منبع یوه ژبه ده کنه یوه خوله ده کنه که خولې ډېر په یو بدن کې خو یو خوله نو د دې وجې نه یې وقولهم راوړو ځکه چې منبع یوه وه وقال دا به وزن کولی شي وقال مجاهد دا 300 صحابه کرامو شاګرد دی مفسر دی ډېر لوی وی القسطاس العدل فی الرومیة وی قسطاس او یا قسطاس په ضمې یا فتحې دواړو سره د دې معنا د عدل بالرومیة په لغت رومي کې نو په رومي زبان کې اخو عجمي دی نو په قرآن کې عجمي ان انزلنا قرآن عربیه نو په دې کې د علماو درې رایې دي اولنۍ رایې ډېره ښه ده او هغه دا ده چې قرآن عربي دی او دا د قبیلې د مرادف اللغات نه دي مرادف اللغات دا مستعمل دي په عجمو کې هم دغه الفاظ او دا مستعمل دی په څه کې هم که عربو کې وفار التنور نو تنور خو تاسو پېژنئ په پښتو کې نو قرآن شریف راغی او پښتنو نه دا لفظ واغستو نه پښتنو د قرآن د عربۍ نه دا لفظ واغستو نو څه چلو شو که رومیانو دا لفظ واغستو سجیل یا دغه شانتي رعد دویمه رایې دا ده چې نه دا الفاظ راغلي دي د عجمو خو دې له تنوین الف لام اعراب دا چې په کله صادر شوي دي په دغه ترکیب سره دا بیا ګرځېدلي دي عربي بیا لغت عجمي پاتې شوی نه دی عربي شوی دی دریم قول مختصر ویم دا دی چې که چېرته یو لس شل الفاظ عجمي هم راشي خو دا کمزوری دی هغه منافي د عربیت د قرآن نه دی خو په شرط د دې باندې چې هغه الفاظ عجمي به صحیح وي غیر فصیح لفظ په قرآن کې نشي راتلی دا درې رایې د علماو دي ویقال ویلی شي چې القسط مصدر المقسط قسط مصدر د مقسط دی قسط مصدر المقسط دی وهو العادل دا عادل دی واما القاسط وهو الجائر مقصود بالذات خو زموږ ختم بخاري دی مقصود بالذات په پروګرام کې ختم بخاري دلته اوس د طلباو یو حق دی چې دا خو مجرد دی او مجرد خو د مزید لپاره مصدر نشي جوړېدی که نو اولنی رد چا کړی دی امام ابوبکر اسماعیلي په خپل کتاب المستخرج او دا ډېره غټه وجه بیان کړې ده چې قسم مصدر د مقصد نه دی امام بخاري رحمت الله علیه ویلی دي چې دا قسم اشاره یې ورکړله دي چې قسم مشترک دی د قاصد دپاره هم مصدر جوړېدی شي او د مقصد دپاره هم جوړېدی شي خو سیاق سباق ته به کتی شي د اقصته او د قصته په منځ کې عموم خصوص مطلق دی په قصته کې د مجردو کې عموم دی عموم مطلق او په زوایدو کې خصوص مطلق نو قصته کې دوه معنی راځي مطلق
مطلق جبر، مطلق ظلم، مطلق عدل، مطلق انصاف. او هغه سطح کې چې ته له حمزه ورکې د باب افعال نه، نو په هغې کې به بیا یو خصوصیت د هغې خاصیت به د خصوصیاتو نه یو دی چې هلته به حمزه لپاره د سلب مخرج راشي. نو په قسطه کې چې کومه معنا د ظلم جبر کفر وه هغه یې ترېنه سلب کړه او صفا سوتره اختصاص پکې پاتې شو د عدل او د انصاف. نو علما وایي چې دا خبره صحیح نه ده، ځکه چې قسم مشترک نه دی. دا خو تا قسم مشترک کو چې د قاصد دپاره به هم راشي او د مقصد دپاره به هم راشي او دی به سیاق سباق ته کتی شي که په ظلم کې راغی هغه معنا به یې د قسم نه. او یا به موږ داسې وکړو چې اقساط دی به مجرد کړو قسمتي جوړ کړو. دا خو د قانون نه خلاف ده. ته د مجرد د زواید جوړ کا، نو ته راځې د زوایدو نه مجرد جوړی. اصل خو د زوایدو لپاره مجردي، اصل خو د مجرد دپاره زواید نه چې د زوایدو راوباسې. لامع الدراري وایي دې ځای کې غټه غلطي شوې. اقساط نه زواید مه حذف کوه چې حمزه او الف ته ساقط کې او قسم به پاتې شي، نو دا به بیا څه شي مصدر به شي د پاره دی. نه، قسم له زواید ورکه، قسم دې په خپل ځای مجرد وي، په دې کې زواید راواله حمزه او الف ته ورکه چې اقساط ترېنه جوړ شي. نو دی به شي مصدر د چا په دې کې درې مذهبه دي او تحقیق پکې دی، خو چونکې انتظار ډېر زیات دی تاسو دا بقا پاتې کېږي. نو القسط مصدر المقسط دی، قسط مصدر دی. دا خو تعویلات به کوي علما. قسط مصدر د مقسط نه دی، د مقسط مصدر د زوایدو نه دی الاقساط. او قسم مشترک ځکه نه دی چې په قرآن کې چېرته کې الفاظ د قسط راغلي دي او دې کې موږ عام مطلق نشو جوړولی دو معنی. ځکه په قرآن کې چې چېرته واقیموا الوزن بالقسط، چېرته چې په قرآن کې قسط لفظ راغلی دی هغه د انصاف او د عدل لپاره راغلی دی. قرآن حرف اخر دی، دې کې څه نشي. نو قسط د قسط نه به موږ قسط له به زواید ورکو، اقساط به دې جوړ کړو د مقصد دپاره. و اما القاسط او هر چې قاصد دی نو هغې له به موږ قسط مصدر نه ورکو، قاصد له به موږ قصد ورکو. قصد قصد قسط قصد قصود اقساط دا مصادر دي. و اما القاسط هر چې د قاصد نو قسط معنا د عدل، فاعل قاصد نشي جوړېدی، فاعل به مقصد. قرآن خلاف راځي. او د قاصد دپاره به مصدر به قصد قصد وهو الجائر بفتح القاف، په فتحې د قاف سره القصد. قصد به د قاصد نه وهو الجائر. حدثنا احمد بن اشکاب، دا په درېو نومونو سره راغلي دي. په خپله زمانه کې ټول د پلار یو دی، معلومیږي خو دا چې دا برونه خو فلا قرابت امام ابن حجر وایي د دې قرابت فلا قرابت بینهم، قرابت په مابین کې نشته. مختلف محمد بن اشکاب، علي بن اشکاب، احمد بن اشکاب. او حدنا فضیل بن محمد بن فضیل، د دې ځای پورې دا غریب راغلی دی. او یحیی بن سعید په وړاندیني حدیث کې انما الاعمال بالنیات کې د یحیی بن سعید پورې د مخکې نه چې راغلی دا هم غریب دی. نو غریب او غریب تاسو په هغې پوهېږئ. امام بخاري ډېر لوی ذهن، ډېر لوی ذهن. هغه دې طرف ته اشاره کوي چې بدأ الاسلام غریبا وسيعود غریبا. نو حدیث هلته هم د سند په لحاظ غریب، دلته هم د سند په لحاظ غریب. او بیا ابو زرعه په نوم باندې څلور راویان دي. دا حرب بن عمیر، حرب بن عمیر بن زهیر بجلی دی او دی په 218 کې وفات دی. امام بخاري استاد دی، آخري به دی حدیث.
عن ابي هريره 44 لغات دي د په نومونو کې وو. بیا د په جاهلیت کې او بیا د په اسلام کې عبدالرحمن نوم دی. ابي هريره لقب له نبی اسلام ورکړی او د شیخ الحدیث دی 5300 سلور بیا حدیث حافظ. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن. دو کلمې کلامان. تاسو وایئ چې کلمه مفرده نو قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا وتمت كلمة ربك. قرآن شریف کې کلمة الشهادة تاسو په حاشیه کې هم لیکلي. قرآن شریف کلمه په کلام باندې مستعمله کړې ده. کلمې ته کلام وایي. نحویان جزان راغلي دي نو په دې کې خطا شوی. وی کلمه مفرده ده. هر کستا کلمه مفرده ای با قرآن کلمه مفرده ځان له بدعتي جوړ کړي. ویل کلمه لفظ مفرد لمعنى مفرد نو کلمه او بیا ول هغه جواب ورکړي چرا دا کلمه مجازن خو هي مفرد ده. خدا مجازن په معنا د کلام سره جایز ده. دا به ځای سوالات او جوابات دي. بهرحال قرآن ذکر کړل حرف اخر دی چې کلمه کلام ته وایي. د کلمې اطلاق په کلام باندې کېږي او دا تا چې پکې راغلی د لپاره د انتقال د وصفیت د اسمیت طرفه. کلمتان دوه کلمې دي حبیبتان چې د هغې ویونکی خدای پاک ته ډېر زیات محبوب دی. خدای ورسره محبت کوي. رقت قلب ته وایي خو خدای پاک لوند دی. د خدای پاک رحمت د خپل بنده سره دا دی چې ایصال الخیر والتکریم تاسو ته لیکلي د دغه بنده سره چې محبت کوي عزت ول ورکوي دته ډېر خیرونه ورکوي. خفیفتان علی اللسان او دغه دوه کلمو وجونکي سره خدای محبت کوي او دا دوه کلمې ډېرې اسانې ځکه چې دا دوه کلمې دا فعل نه د اسم د اسم اسان په اسم کې بیا منصرف اسانې د غیر منصرف او بیا په دې کې حروف ثقيله نشته ټول خفیفه دي مشدده پکې نشته غیر مشدده دي. خدا ثقيلتان فی المیزان دا ثاني دي په جبا او ثقيلتان فی المیزان په ټول د میزان کې ډېرې زیاتې درنې دي. نو د سپک او د درانه پته اله لګي چې څوک یې ټول ته واچوي نو هغه مدعا وه ونضع الموازین القسط دا دعوه او دی ولا مدعا او ثبوت او دلیل ولا ورکړي. امام بخاري رحمت الله علیه په خپل حدیث چې کوم را نقل کوي چې ثقيلتان فی المیزان الله جل جلاله چې چاله سزا ورکوي هغه ته به وښیي چې دا ستا سزا وه ستا اعمالو تللی شو چې په چا باندې الله رحم کوي او معافي ورته کوي هغه ته به وښودلی شي چې ته شکر وباسه ستا اعمال دومره نه و په تا خدای رحم وکړو. او الله پاک جل جلاله د خپل عدل او د انصاف اظهار په دې ځای کې ښیي. نو ثقيلتان فی المیزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم په منځ کې دا واو عطف نه دی دا لپاره د حال دی. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سبحان پکې دوه پیرې راغی ځکه چې دا تنزیحات دي او د دې معنا دا ده چې په کل ما یکون صفة کمال فالواجب متصف به وكل ما يكون صفة نقص فالواجب بريء منه. هر صفت کمال وي الله پاکي متصف وي او هر صفت نقصان دی الله به د هغې نه مبرأ او پاک وي. په دې دومره حدیثو کې امام بخاري رحمت الله علیه انتخاب د دې حدیث په آخر کې ولې وکړو ځکه یې وکړو چې دا 3881 بابونه ټول مجالس دا په منزله د سړي د مجالسو او د هر مجلس د پاره په هغې کې څه زیاتی کمې کېږي نو کفاره وي. نو حضور علیه الصلاة والسلام وایي چې د مجلس د پاسېدو د فارغ کېدو کفاره تسبیح او تحمید د باري تعالی ویل پکار دي. اللهم استغفرك لا اله الا انت سبحانك
یا سبحان ربک رب العزت عما یصفون به حضور اسلام د مجلس په اخري کې وي، نو دا 3881 مجالس تیر شول. د دې په دې اخري کې دا حدیث راوړو چې کفاره ادا شي د دې مجالسو. نو کوم عیبونه چې دی الله د هر عیب نه پاک دی، د هر عیب نه، د دروغو نه، د دروغو د ویلو نه، د امکان د دروغو نه. عقاید جلالی لیکي چې کذب د الله صفت نه دی، دا خو عیب دی. خلکو په کتابونو کې لیکلي دي چې جھوٹ بولنا کذب ممکن تحت قدرت باری تعالی، اللہ تعالیٰ جھوٹ بولنے پر قادر ہے. کذب ممکن تحت قدرت باری تعالیٰ ہے، کتابوں کی لکھ لی. عقائد جلالی لکھی کہ الکذب عیب والعیب لا يدخل تحت القدرت ولا يمکن. کذب دا اللہ تعالیٰ جل جلالو په اعتبار باندې ناممکن دی. یو شی به ممکن وي خو په اعتبار د مخلوق اولاد راوړل ممکن نه، بلکې وقوع دي د خلکو دپاره. او الله اولاد راوړل ممکن ناممکن دي او محال دي په اعتبار د الله تعالی. کذب خو ممکن دي خلک یې وایي، خو چې دا ملحوظ کې الله ته نو ناممکن دي په اعتبار د الله تعالی. فکل ما یکون صفت نقص فالواجب بریء منه وکل ما یکون صفت کمال فالواجب متصف به. هر صفت کمال، لکه رښتیا ویل صفت کمال دی، الله سره لایق دی. دروغ ویل صفت نقص دی، الله ته منزه دی. نو سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. پاکی د الله تعالی جل جلاله لره د تمام نقایصونه، وبحمده سره د حمد د الله تعالی، متلبسا بحمده سبحان الله متلبسا بحمده سبحان الله العظیم. ځکه دا جملې دواړه متصلې دي او د دواړو جملو متصلا چې کوم دی هغې په منځ کې بیا واو عاطفه نشي راتلی، په دې باندې بحث دی انشاءالله العزیز په بله موقع باندې به وکړو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. ډېر زیات مختصر موږ وویلو. الله جل جلاله دې په تاسو پوه کړي او زموږ دا څومره طلبا چې کوم فارغېږي الله جل جلاله دې ټول عالمان کړي. خو دا یو خبره تاسو اخري کومه چې ګوره بهر ته مزدورۍ له تلل سند ته محتاج نه دي، ډریلینګ کول سند ته محتاج نه دي، زمینداری کول سند ته محتاج نه دي، دکانداری کول سند ته محتاج نه دي. ډېر خلک بې سند د علم د هغه حاصلولو نه مزدورو له تلل دي. د سند د حاصلولو مقصد دا دی، د فراغت مقصد دا دی چې پتا باندې یو ذمهواري راغله د باري تعالی د طرف نه، د حضور علیه السلام د طرف نه، چې ته به د علم دپاره یو حدیث وې دوه وې، خو له دې خدمت به کې او ضروریات به هم نه خپل چې کوم دی دفع کې. د مدرسینو لپاره یو عرض اخري کومه خبره دا ده چې العلماء ورثة الانبیاء، علما وارثان د انبیاو دي. نو د دنیا دا پیسې دا د ضروریاتو نه دي، خو دا کل انفال دي. انفال که چېرته دا وو هم به موږ د دین خدمت کوو، خو که چېرته زموږ په تنخوا کې کمی راغی، په پیسو کې کمی راغی، هم به موږ د دین خدمت کوو. ځکه چې په دې تاته یو لقب حاصل دی چې العلماء ورثة الانبیاء. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.